سلامونه قدرمنو د شزي وجود په پښتانه کام کې متنازع دي. یو شزه چې د چا مور ده وای د مور تر پښو لاندې جنت دی، یو شزه چې د چا لور ده وای دا چې په کور کې پیدا سي و واری د خدای رحمت توري په کور باندې، یو شزه چې له چا سره واده وکي وای ایمان مکمل سي. دلته څوک وایي ښځې ته وای د دې ښځې عقل په پونده کې دی، څوک وایي چې دا ناقص العقل ده. دا د ناقص العقل جمله چې ده دا اجتماعي نه ده، دا د یوې ښځې لپاره ویل سوې ده. څوک وایي چې په ښځه کې شیطان اوسیږي، دا شیطان ده. څوک وایي دا قابله بروسه نه ده، په دې باندې بروسه مه کوئ، ته زړه راز مه ورته وایاست. څوک وایي دا د دې عقل په پونده کې دی، مشوره مه ورسره کوئ، د ژوند یوه مشوره مه ورسره کوئ، دا ښه مشوره نسو درکولی. یوه ښځه چې مور ده تر پښو لاندې جنت دی، چې لور ده ووارې رحمت توري په کور باندې، چې واده وکړي یوه ښه ده د چا سره دغه ایمان مکمل سي. بیا وایي چې دا ناقص العقل ده، له چپۍ پښتۍ پیدا ده، قابله بروسه نه ده، د زړه مه ورته وایاست، مشوره مه ورسره کوئ. وی یوه ښځه د څو کردارونو مور کړي دي. اوس که موږ ته دا وویل سي دا ښځه څه شي ده، دا څه شي ده؟ دا رحمت دی چې په کور کې پیدا سي، دا ایمان مکملوي د یو سړي چې واده ورسره وکړي، دا مور ده د دې تر پښو لاندې جنت دی. او که تاسو وایاست اکثره چې دا شیطان دی، د دې وضاحت وکړي موږ ته ښځه کلیر کوي. یو کردار دی اته نومان هم پرېښي دي، او اتم دی سنومان دی لکه مځکه او اسمان سره یو کېږي نه. په پښتانه کام کې د ښځې وجود ولې متنازع دی؟ ښځه دولس بچیان پیدا کوي، په خپل نس کې جوړوي، لس میاشتې په نس کې ساتي، له نس یې پیدا کوي، دوه نیم کاله شیدې ورکوي، ټول عمر یې خدمت کوي، ټول عمر یې خدمت کوي. دولس انسانان پیدا کوي، عالم له ښځې پیدا دی، ملا له ښځې پیدا دی، نبیان رسولان له ښځې پیدا شوي دي، د دنیا غټ غټ خلک، واړه واړه خلک ټول له ښځې پیدا شوي، د ښځې پر شیدو رالوی شوي دي، د ښځې په نس کې جوړ شوي دي. ښځه یو عظیم ذات دی، دا قابل اعتبار دی، قابل بروسه ده، ښځه مینه ده، دا د خدای رحمت دی، دا د انسان ایمان مکملوي، د دې تر پښو لاندې جنت دی. ښځې پسې بد مه وایاست، خوله یې پټوي، ټول عمر پټه خوله ګرځي.